وای ستوري ټول په تماشا و چې د شپې بهر شوه ورپسې ځکه زندګي د ګزارې بهر شوه پیغله ساتل په کور د اوسپنې چڼۍ چې چل دي دنیا یې نه پرېږدي که لږه د دایرې بهر شوه داسې مین یمه چې بې له تا هېڅ څوک نه وینم لیونۍ مینه مې بیخي د اندازې بهر شوه ښاغلی ځوانو چې هر ځای یې حق وینا کوله ښاغلی ځوانو چې هر ځای به یې حق وینا کوله په لاره تللو او ګوله یې د سینې بهر شوه چې په وتو کې وې تا ولې په شاونه کاته حده چغه مې په تا پسې د خولې بهر شوه سهار وختي داسې 8 بجې وې د کټه پاسېدم بهر راغلمه بهر چې راغلمه د نور سړي ته ډېره یخني وه ورته کېناستمه لږ ساعت وروستو مې مور وویل بچې لاس پاک کړه چې درله چای راوړمه زه لا د کټه پاسېدلی نه وم یوه بېوسه پښتنه ماشومه زموږ د کور په ور راننوته ما لا سوي چې د هغې نه مخکې هغه مې مور ته په زارو شروع شوه ویلې زه خیرات زکات غواړم که تاسو ما له څه خیرات راکړو نو زه به پې ځان له څه خوراک واخلم ماشوم وجود یې د یخنۍ راپېده لکه چې ډېره وي غربت ځپلې سترګو کې اوښکې وې له ډېره درده چې دغه اوښکې مې څنګه ولیدلې ما هم ترې دغه یو پوښتنه وکړه چې دغه اوښکې مې څنګه ولیدلې ما هم ترې دغه یو پوښتنه وکړه بچیه پلار دې څه کارونه کوي هغه خپل پلار ته په خیرو شروع شوه ویلې پلار مې دی الله مړ کړي هغه څه بل شانتې ظالم سړی دی مور مې هم ټوله ورځ په کور کې نه وي تمامه ورځ په پردي کارونه کوي مور چې مې څنګه لږ خیرات ورکړلو هغه وړه بلا خوشحاله شوله زموږ د کوره په وتو کې چې وه دغه دعای ښه په جار کوله الله دې تاسو له کروړونه درکړي الله دې تاسو له کروړونه درکړي هغه خو لاړه زه حیران پاتې شوم زړه کې مې دغه یو خبره راغله که چېرته زه د دې وړۍ په ځای وې خپل پلار مې دغه شان ظالم سړی وې عجزه ممکنه نه ده چې مې ژوند کړی وې ممکنه نه ده چې مې ژوند کړی وې ډېر خوشحاله یم دیدن ته چې درتلل وي زړه مې نه کېږي واپس به هم راتلل وي بیا به هم یې ته ولاړه په خپل ننګ دی که په مینه کې ځواني چېرته بایلل وي عجز صاحب مینه مینه وي د مینې څه خبرې مینه وي د مینې څه خبرې پکې یاره ډېر غمونه هم زغمل وي چې حالاتو نه په مخ څپېړې وخوري په اخره کې بیا کلی پرېښودل وي احد خانه ژوندون ټول خورېرې شو صبر وکړه لا به نور هم رنځېدل وي تل په وطن کړي قرباني پښتانه قسم دې نه کړي بېماني پښتانه د غرونو خلک وي ننګپاله خلک د چا چا خوښ وي غرڅني پښتانه د غرونو خلک وي ننګپاله خلک د چا چا خوښ وي غرڅني پښتانه حجرې د کلي به بیا شاړې نه وي که چرې راغله پخواني پښتانه چې په غیرت کې نړۍ یادوي د ثوابۍ د میړني پښتانه چې په غیرت کې نړۍ یادوي د ثوابۍ د میړني پښتانه د نورو چرته هم تاوانو نشو په هر ډګر دي تاواني پښتانه د نورو چرته هم تاوانو نشو په هر ډګر دي تاواني پښتانه چې د غیرت خبره راشي چرته د سره تیر وي لیوني پښتانه حد ویرو کم جړاو کما چې وینم داسې زنداني پښتانه ښه زړه کې مې خیال د جدایۍ راغلی ځکه مې خیال د خودکشۍ راغلی لیوني شوي دي اوس یو بل وجني داسې عذاب په ثوابۍ راغلی لیوني شوي دي اوس یو بل وجني داسې عذاب په ثوابۍ راغلی پس له هغې نه رانه ژوند نه کېږي چې د خبر د بېننګۍ راغلی چېرته چې خان په غریب ظلم کوي هلته نفرت بیا د خانۍ راغلی هلته زره هم رستو شوی نه یم چېرته چې نوم د ورورولۍ راغلی هلته زره هم رستو شوی نه یم چېرته چې نوم د ورورولۍ راغلی د خدای تخلیق دی تا ته ګورم زه زړه مې په تا قسم په خدای راغلی حده خیر د لږ خو راشه که نه درپسې زړه مې تر مرۍ راغلی چې د ستړي ژوند ستړی اشنا ته وایم که ته مې اورې زه یې تا ته وایم که لږ خبر شو رانه مړه به مې کي څنګه د زړه حال به بابا ته وایم که لږ خبر شو رانه مړه به مې کي څنګه د زړه حال به بابا ته وایم چېرته چې ګیر شمه بېوسه شمه بیا خو به خامخا لالا ته وایم بالکل چېرته چې ګیر شمه بېوسه شمه بیا خو به خامخا لالا ته وایم راځئ د جنګه بغاوت کوو نور دغه زه ټولې پښتونخوا ته وایم راځئ د جنګه بغاوت کوو نور دغه زه ټولې پښتونخوا ته وایم نن په منبر د امن غږ پورته که ناستې په خوا کې یم ملا ته وایم حده بې له تا د زړه خبرې دا به زه بې له تا نور چا ته وایم دا غزل دی زما استاد سراب پابینوال ته ډالۍ چې زه هر وخت وارخطا یم په جنون کې مبتلا یم دواړه سترګې مې ړندې شه
چې مین ستا په ښکلا یم داسې ښه یمه بدحاله چې له تا سره اشنا یم چغې ووهم په غره کې زه د چا یم زه د چا یم چغې ووهم په غره کې زه د چا یم زه د چا یم ما بې ځایه وفا وکړه ورته خود زه بې وفا یم دا ځل مرمه نه رغېږم بیمار شوی زه بېګا یم داسې ووایه حتی جنډېواله ټوله ستا یم ډېره مننه